ما ته اوس هم یاد شي د بارانه کږه شیبه وه ما ته اوس هم یاد شي زمونږ کچه غوندې کوټه وه ما ته اوس هم یاد شي چې بسیلی شوما به وې چېرته راپرې نه وځي زمونږ ما ته دروازه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوپټه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوپټه وه ما ته اوس هم یاد شي د سخات پیسې نه وې مولیان ورله نږدې نه راتله زما د پلار چې جنازه وه ما ته اوس هم یاد شي د وړې لور مې د دارو د لاسه ساه ختله عجزه غېږ کې مې پرته وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوپټه وه ما ته اوس هم یاد شي. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نیازه خان یم او راغلی و سره د ګرانو ملګرو جاوید شاه درمان، یاسر او وقار او صاحب مانیروال راچکر شو. زیت الرحمن عجز ته چوټي میلاو شوې ده، کلي ته راغلی دی او د منډې د سیند غاړې له راغلو او دلته مناستې نه بلکې دلته وګرځېدلو او اوس دلته ولاړ یو د منډه د سیند په غاړه باندې. ډېر ملګري هم راغلي د دغه ټولو ملګرو د کور ودان وي، د منظر د کور ودان وي، منظر هم راغلی دی او نور ملګري دي. نو زیت الرحمن عجز نوي نوي شعرونه به لیکلي وي ځکه چې هر څوک سړی په وطن کې خو چې د کوره لري او مسافري کوي نو خامخا به شعر لیکي، داسې ده که نه درمانه. نو زه وایم چې په شریکه باندې د منډه د سیند په غاړه باندې زیت الرحمن عجز نه خواږه خواږه شعرونه واورو نو خوشحاله به شو. ډېره زیاته مننه نیازک خان ستاسو، د درمان صاحب، د یاسر ورور فطرت صاحب مانیروال، وقار خان، د جمرود نه ملګري راغلي، د ایوب شوقدري ترڅنګه نور ډېر زیات ملګري ولاړ دي، د ټولو د کور ودان وي او ستاسو نړۍ نړۍ مننه کوو چې تاسو بار بار دغه کتو ته راځئ، دغه کلي ته راځئ. الباز نه لرو چې ستاسو شکریا ادا کړو، زه به څه یم او زما شعر به څه وي، خو دا ستاسو مینه ده او ستاسو خلوص دی چې تاسو څوک د ملکنډ نه، څوک د صوابۍ نه، څوک د باجوړ نه، څوک د تهبۍ نه نه دومره لرې له ځایونو نه راځئ چې نن سبا د چا خپل څه کار هم وي نو هغې له نشئ تللی او تاسو زما دغه شعر پسې دغه بلها پیسې به دغه تیلو په دغه کرایانو باندې لګوئ، دغه تکلیف کوئ. نو ستا او د درمان ورور ټولو ملګرو یوه نړۍ مننه. ډېرو مننه عجز هغه رحمت الله درد صاحب، خدای دې وبخي. هغه وایي چې د هر چا وي خو چې ښه غزل وي درد زمانه داد په زور واخلي. نو دا ستا د شعر هغه زور دی او موږ کوشش کوو چې نور ملګرو له هم لاړ شو او دغه د پشکال وریځې ګوري ګوري کېږي او د سیند غاړه ده که نه، نو نیغ راځو شعرونو له شعرونه راته ووایه نو موږ به ډېر زیات خوشحاله شو. زموږ دغه ستړی به ځای ومومي چې ته موږ ته شعرونه ووایې. څه په بې خونده او بې رنګه زندګۍ کې یمه، څه په بې خونده او بې رنګه زندګۍ کې یمه، هغه په کور کې ده او زه مسافرۍ کې یمه. غربت ورک شه، مزدوري مو هم یو ځای ونه کړه، ته په سعودي کې بابا، زه په دوبۍ کې یم. ډېر ښه دی یار. او په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي، په ځان باندې مې شک د بې وفا غوندې راځي، ګمان مې په هر ښکلي د اشنا غوندې راځي. یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي، زمونږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي. ډېر ښه شعر دی یاره. یا خدایه د خانانو محلونه دې آباد وي، زمونږ په دروازو کې تې رڼا غوندې راځي. قربان دې له نامې شمه زما بېوسه مورې، چې نوم دې خولې له راشي نو جړا غوندې راځي. ډېر ښه دی یار. قربان دې له نامې شمه زما بېوسه مورې، چې نوم دې خولې له راشي نو جړا غوندې راځي. چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم، د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي. ډېر ښه دی یار. چشمان یې دواړه سره وي د پښتون په درد او غم، د شپې راله په خوب کې یو بابا غوندې راځي. ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی، دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي. ډېر ښه دی یار. ته غوږ کېږده بچیه چې دا بیا چېرته اوربل دی، دا چغې خو زمونږ د پښتونخوا غوندې راځي. په ډک ډک بازارونو کې خالي لاسونه ګرځم، د خپلې بېوسۍ پورې خندا غوندې راځي. ډېر ښه دی یار. او عجز یم چې مور مې راته کله دعا وکړي، په ځان باندې مې شک بیا د باچا غوندې راځي. ډېر ښه دی. او مې شک د مومن ځکه راځي، ماله د جنګ د نومه کرکه راځي. د خور پلو دې درنه اور وانخلي،
بچی تو دې له ټوپکه راځي ډېر ښه دی یار زما په قبر به واښه ولاړ وي دلته چې امن ته رټکه راځي زه د خپل مرګ دعوه په چا وکړمه هر یو ګزار له تربوزکه راځي د پښتنو له سر سودا به کوي دلته به اوس یو الوتکه راځي دا چې ولاړ دی پې د امن بیرغ زما قاتل د دې پاټکه راځي په دغه تمه باندې ناست دی عجز چې به انصاف کله په ځمکه راځي ډېر ښه دی مننه او د خپلې جالې خوا کې ناست په پریشانه مرغۍ ښکاري زما په شان په جون باندې پیمانه مرغۍ ما ته احساس زما د ډېرې تنهایۍ راکوي د توت په څانګه باندې ناسته بېجانانه مرغۍ زه د خپل لوټې لوټې ښار کوڅو کې داسې ګرځم لکه ځنګل کې وي اور بل پکې روانه مرغۍ امن پسنده د پنجرې دروازه خلاصه پرېږده پرېږده چې ګرځي په هوا کې مسلمانه مرغۍ د خدای خاطر وکړئ چې نور پښتانه مه قتلوئ زموږ په غوښو مو مړۍ کړئ حکمرانه مرغۍ عجیزه مونږ چې د امن دعاګانې غواړو ما ته موسکۍ شي په پنجره کې بندیوانه مرغۍ ډېر ښه دی مننه او ځکه هر څو د اسمان ستوری یمه خو پلار مې نشته دی کمزوری یمه پروردګار مې ځکه ښه ساتي چې د روڼو خویانو د سر سوری یمه زمونږ ترمنځ د نفاق سمندر ته ترېنه پورې زه راپورې یمه ډېر ښه دی زمونږ ترمنځ د نفاق سمندر ته ترېنه پورې زه راپورې یم او د لرې لرې په نظر نه راځم د پښتنو د امن تورې یمه او څو شعر نور چې قات شوي په ټول کلي کې انار دی خدایه خیر قات شوي په ټول کلي کې انار دی خدایه خیر بچې مې هم په دې پسې بیمار